chemistry. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. The 10th class the chemistry environmental portion start شو. په دې environmental portion کې زموږ سره دوه چپټر یو اټماسفیر او دویم نمبر زموږ سره واټر. دا نه چې کوم ویډیو لیکچر دی دا هم د واټر چپټر نه دی. په دې کې به موږ بحث کوو واټر بورن ډیزیز. واټر بورن ډیزیز بوي. واټر بورن ډیزیز څه ته وایي؟ بیا ون بای ون هغه ډیزیز وایو. د دې اول ډیفینیشن کوو. ډیفینیشن داسې دی چې ډیزیز that spread because of the drinking polluted water or eating those food that are prepared in polluted water is called waterborne disease. Waterborne disease دا زمون سره داسې بیماریانې وي چې هغه زمون سره د ګنده اوبو د څښلو د وجې نه لګي یا چې کوم څیزونه کوم فوډ په ګنده اوبو کې داغه فارمیشن شوی هغه جوړ شوی او هغه ګنده فوډ موږ وخورو او داغه نه چې کومې بیماریانې ولګي یا د ګنده اوبو نه چې کومې بیماریانې ولګي سو اټ از کالډ waterborne disease. دې ته به موږ څه وایو؟ waterborne disease. موږ ته پته ده چې زموږ سره واټر از د سورس اف لایف. مقصد د دې دا دی چې د اوبو نه علاوه زندگی چې کوم ده تیرول دا ډیره زیاته ګرانه ده. دا زموږ سره امپوسیبل لا. د دې خبرې مقصد دا دی که فرض که اوبه نه وي نو لایف به نه وي. مقصد دا دی چې اوبه زموږ سره داسې یو سورس دی چې دا اټیچ دی د لایف سره. که فرض کا په اوبو کې لږه مسله راغله نو زموږ لایف څه کېږي؟ زموږ لایف کې به خطرې راځي، ډیزیز به راځي، زموږ لایف به افیکټ کېږي، ډیت پکې هم کاس کېدی شي. According to WHO World Health Organization دا څه وایي؟ Diarrhea disease are responsible for the death 1.8 million people every year. زموږ سره World Health Organization دا یو خبره لیکي. هغه دا وایي چې زموږ سره ډایریا یو بیماری ده. ډایریا زموږ سره څه یو بیماری ده. ډایریا زموږ سره یو بیماری ده. موږ ورته په پښتو کې وایو موږ وایي هلکه په دې کس باندې دستونه لګېدلي. اصل کې د هغه بیماری ده. نو دا د دې بیماری د وجې نه څه چل کېږي؟ د دې بیماری د وجې نه تقریبا according to WHO 1.8 million people every year دا څه کېږي؟ د دې ډیت کاز کېږي. د دې خبرې مقصد دا دی چې دا ډایریا چې کومه بیماری ده دا زموږ سره ډیره زیاته خطرناکه بیماری ده او د دې د وجې نه زموږ سره لایف چې کوم دی ایوری ایر دا ډیر زیات متاثر کېږي او دا ډایریا چې کوم ده اټ از مینلی واټر بورن ډیزیز. دا زموږ سره واټر بورن ډیزیز دی. که فرض که موږ واټر بورن ډیزیز وایو نو واټر بورن ډیزیز مینلی چې کوم ټایپس دی هغه وایي چې د واټر بورن ډیزیز نه کومې کومې بیماریانې څه کېږي؟ پیدا کېږي. په هغې کې اول موږ وایو بیکټیریل ډیزیز چې کوم زموږ سره واټر بورن ډیزیز وي خو د بیکټیریا د وجې نه لګي. د څه نه لګي؟ د بیکټیریا. په هغې کې زموږ سره اولنی نمبر سره کالرا دی. څه کالرا زموږ سره دا یو واټر بورن ډیزیز دی. دا زموږ سره سره یو واټر بورن ډیزیز دی. د کالرا ته موږ په پښتو کې وایو موږ وایي دا هیزه شوی دی. څه شوی دی؟ هیزه شوی دی. نو په هیزه کې څه څه وي هغه هم درته وایم. د هغې ساین اینډ سمپټم درته هم وایم. ها دا څه نو شي چې دا افیکټ کوي سو انټسټاین واټري ډایریا ان وومیټینګ. زموږ سره د کالرا چې کوم ده دا زموږ سره واټر بورن ډیزیز دی. د ګنده اوبو نه لګي یا په ګنده اوبو کې چې کوم فوډ وي د هغه نه کوم فوډ پریپیر شوی وي د هغې د خوراک نه موږ ته لګي. نو که فرض کا زموږ سره موږ ته ډایریا ولګېده نو چې کله ډایریا ولګېده نو یو انسان به څه چل کوي؟ وومیټینګ به کوي، الټۍ به ډېرې ورځي. موږ په پښتو کې وایي زړه ورته کچه کچه کي، الټۍ به ډېرې زیاتې ورځي. بل امپورټنټ خبره دا نه چې واټر ډایریا مقصد دا دی د دې نه به واټر ډېر زیات ریموف کېږي، دستونه به ډېر زیات کوي، مینس خېټې به یې خرابېږي. مقصد دا دی چې د دې نه به واټر چې کوم دی واټري، مقصد دا دی د دې د باډي نه به واټر ریموف کېږي. موږ ورته ډي هایډریشن وایو. څه چل به کېږي؟ ډي هایډریشن به کېږي. د دې د باډي نه به واټر ریموف کېږي، ډي هایډریشن به کېږي. او چې کله زموږ سره واټر د باډي نه ریموف کېږي، ډي هایډریشن وشي، د واټر کم
والے په باډي کې راځي نو دلته زمون سره یو ویکنس پروډیوس کیږي. هغه ویکنس زمون سره داسې دی یو انسان بیا صحیح ګرځېدی هم نشي، هغه په پښو کې صحیح طاقت هم نه وي. مقصد دا دی چې په دننه چې کوم زمون سره کوم الکترولایټس دي د هغه امبیلنس راشي، هغه بیا د هغه کمی راشي، او چې کله د هغه کمی راشي نو د انسان په وجود کې طاقت څه کېږي، دا کمیږي. دا زمون سره کار و. دویم نمبر زمون سره په بیکټیریل ډیزیز کې دا زمون سره واټر بارن ډیزیز دی، خو د بیکټیریا د وجې نه دی. هغه زمون سره دی ډایسنټري. ډایسنټري ته موږ پیچس وایو. څه ورته موږ وایو؟ پیچس. ٹھیک شو؟ پیچس. اوس دا پیچس دا وایو چې آیا زمون سره دا څنګه بیماری ده؟ دا ډایسنټري هم واټر بارن ډیزیز ده. مقصد دا نه چې دا ډایسنټري هم د واټر بارن ډیزیز دی. مقصد دا دی چې دا ګنده اوبو نه لګي یا په ګنده اوبو کې چې کوم فوډ پریپیر شوي او هغه موږ وخورو دا هغې نه لري. خو دا مینلی ډایسنټري چې کوم دا د کوم ځای بیماری ده؟ دا د لارج انټسټاین ډیزیز دی، موږ چې ورته غټه کولمه وایو. او دا څه چل کوي؟ دا چې کله دا ډایسنټري چې کوم کله موږ ته ولګي نو موږ ته به ابډامینل کریپ راځي. مقصد دا دی زموږ په دې خېټه به درد راځي، موږ وایو ګیس دی زموږ په دې خېټه باندې درد دی. یا انل پین چې کوم دی، انل چې کوم پین به راځي. تاسو خو انل پیژنئ، زموږ سره چې کوم دغه چې کوم دی لوور پارټ چې کوم کینال دی لوور پارټ دې ته موږ انل وایو. نو په دغه به هم زموږ سره دغه انل پارټ چې کوم دی دا لوور پارټ په دې باندې به درد راځي. ان بلډي سټول چې کوم دی دا به هم کېږي، مینز د فلو اف بلډ به هم د دې فلو به هم کېږي. دا یو زموږ سره سره په دې ډایسنټري کې د ټولو نه امپورټنټ درې خبرې دا دي چې اولنۍ خبره دا ده دا انټسټینل ډیزیز دی، او بیا د دې سایټم څه دي؟ نو سایټوي مینلی زموږ سره دا درې دي، او دا بیکټیریل ډیزیز دی، او دا د ګنده اوبو یا په ګنده اوبو کې چې کوم خوراک پریپیر شي تیار شي د هغه د استعمالولو د وجې نه دا څه کېږي؟ دا دغه کېږي، دا بیماري لري. دریم نمبر زموږ سره دی ټایفاید فیور. ټایفاید فیور دا زموږ سره هم یو بیکټیریل ډیزیز دی، واټر بورن ډیزیز دی. دا لګي د بیکټیریا د وجې نه. دا بیکټیریا خو چې کله موږ یوز کو موږ یوز کو پلوټیډ واټر یا په پلوټیډ واټر کې چې کوم فوډ تیار شوي هغه موږ یوز کو نو د دې نه به ټایفاید فیور لګي. څه ټایفاید فیور به تیری which enter the blood stream. the blood چې کوم فلو دا په دې کې به څه چل کېږي؟ د بلډ په دې فلو کې به زموږ سره څه کېږي؟ stream means flow یا movement. په دې کې به څه کېږي؟ په دې کې به زموږ سره دا بیکټیریا څه کوي؟ موومنټ کوي and making so person infection. او دې پرسن ته به څه لګي؟ انفیکشن لګي. مقصد دا دی چې دا کوم بیکټیریا راغله انټر شو زموږ باډي ته نو دا په بلډ کې داسې فلو کوي، نو چې کله په بلډ کې فلو کوي نو انسان ته به انفیکشن لګي، او دغه انفیکشن له موږ نوم ورکوو ټایفاید نوم ورکوو. څه ورکوو؟ ټایفاید نوم ورکوو. دا اصل کې زموږ سره په دې کې به څه وي؟ په دې کې به هم زموږ سره ډېر زیات ویکنیس څه کېږي؟ دغه ته مخې ته راځي. تقریبا چې څومره بیماریان یې په هغې کې به ویکنیس راځي، خو دا بعضې داسې بیماریان وي چې په دې کې انسان ډېر زیات ویک وي. مقصد دا دی چې صحیح ګرځېدی هم نشي. بیا زموږ سره دا فرست ورنو شو بیکټیریل ډیزیز، او په بیکټیریل ډیزیز کې فردر بیا موږ درې ډیزیز وي. بیا زموږ سره دویم نمبر زموږ سره څه دی؟ وایرل ډیزیز. هغه ډیزیز چې کوم د وایرس نه لګي، خو او مین سورس یې څوک دی؟ مین سورس یې زموږ سره واټر بورن ډیزیز دی، ګنده اوبه دي. یا د ګنده اوبو کې چې کوم فوډ سره پریپیر شوی هغه موږ وخورو یا ګنده اوبه وڅښو، نو مینلی سورس یې هغه دی. اوس دا مقصد څه دی؟ وایرل ډیزیز. په دې کې موږ بیا وایرل ډیزیز وایو. هغې کې اولنی نمبر زموږ سره دی هیپاټایټس A and E. دا زموږ سره وایرل ډیزیز دی. دا هیپاټایټس A and V دا زموږ سره وایرس انټر شي، لکه فار ایگزامپل موږ اوبه وڅښو او دلته زموږ سره د ګنده اوبه دي او دلته په دې کې دا وایرس انټر شو، نو دا به اټیک کوي په لیور باندې. په چا باندې به اټیک کوي؟ په لیور باندې. موږ چې ورته اینا وایو دا هیپاټایټس چې کوم دی دا لیور ډیزیز دا پوینټ یا څه دی. یا جنډس چې کوم دی دا هم زموږ سره یو مختلف قسم بیماریان دي، او یا هیپاټایټس زموږ سره چې څومره دا بیماریان دي نو دا به وایرل ډیزیز وي، او دا وایرل ډیزیز دا اونلی کلاس دغه کوي کاز کوي لیور، یعنی په لیور باندې به څه کوي؟ اټیک کوي. په لیور کې به د لیور ډیس آرډر به راولي، یعنی لیور به په هغه طریقه باندې فنکشن نشي کولی که فرض کړه دا وایرس زموږ باډي ته انټر شو. خدای نخواسته. نو د دې سره داسې هم کېدای شي چې لیور چې کوم دی دا فیل شي د دې
فیل راشي مقصد دا دی دا مکمل هغه خپل فنکشن پرېږدي د وایرس د وجې نه نو هیپاټایټس A and E دا زموږ سره دومره خطرناکه بیماري ده. یو فار ایگزامپل زه به درته سیمپل ویم چې دې ته موږ هغه زیړی وایو. یو زموږ سره تور زیړی دی، یو زموږ سره زیړ زیړی دی. نو دا دواړه زموږ سره سری دواړه زموږ سره خطرناک دي. بیا به د وایرل ډیزیز کې زموږ سره دویم نمبر څه دی؟ پولیو خو تاسو پېژنئ. پولیو ډیزیز چې کوم دی دا هم زموږ سره واټر بارن ډیزیز دی. دا د واټر بارن د ګنده اوبو نه څه کېږي؟ کاز کېږي. ها enter through faces are sometime injected. زموږ سره چې دا کوم وایرس دی، دا پولیو چې کوم وایرس دی نو دا انټر کېږي په فیسز باندې، مخونه چې ورته موږ وایو آر sometime دا انجکټ کېږي. ٹھیک شو؟ this virus easily spread. دا وایرس چې کوم دی دا پولیو وایرس دا easily څه کېږي؟ سپریډ کېږي from contaminated food یا واټر. چې کوم زموږ سره ګنده فوډ دی، چې کوم فوډ خراب شوی دی، یا هغه فوډ چې کوم فوډ پریپیر شوی دی په ګنده اوبو کې یا ګنده اوبه دي، دا چې کله موږ وڅښو نو دا ډېر ایزیلی څه کېږي؟ سپریډ کېږي، خورېږي. دا پولیو دا پولیو چې کوم وایرس دی دا ایزیلی څه کېږي؟ خورېږي. sometime it can be transmitted through cup. دا sometime کله نا کله دا څه کېږي؟ ټرانسفر کېږي د کپ د ټوخي په ذریعه باندې. as the virus live in throat and intestine. که فرض کا خدای نخواسته یو انسانو او هغه ته پولیو شو، هغه ته پولیو وایرس شو، د دې په څه کې؟ د دې په انټسټاین کې یا د دې په تروټ کې په منۍ کې دا وایرس سو اکټیو لایو ژوندی و. نو که فرض که د انسان ټوخی وکړي یا پرنجې وکړي نو د دې نه چې کوم میټیریل د دې خولې نه وځي، دا کوم لاړې چې ورته موږ وایو دا د دې خولې نه وځي، دا کوم ګنده دغه چې د دې خولې نه وځي نو د دې د وجې نه بل انسان هم افیکټ کېدی شي. مقصد دا دی چې دا په داسې طریقه باندې هم ټرانسفر کېدی شي. دا زموږ سره بل یو ډیزیز و، وایرل ډیزیز. د دې نه علاوه پروټوزوال انفیکشن موږ وایو، دا داسې بل یو انفیکشن دی، دا نه بیکټیریل دی او نه وایرس دی، دې ته موږ پروټوزوال ډیزیز وایو، انفیکشن وایو. په دې پروټوزوال ډیزیز کې زموږ سره امیبیاز چې کوم دي دا زموږ سره مین خبره به موږ د امیبیا کوو. دا امیبیا زموږ سره څنګه چلو شي چې کله موږ ګنده فوډ وخورو، چې کله موږ ګنده اوبه وڅښو نو دا زموږ سره داسې یو پروټوزوال راشي او زموږ باډي ته انفیکشن دغه کوي. او دغه مین چې کوم انفیکشن دی نو دا زموږ سره ګیسټرو انټسټینل ایلنس نه. مقصد ګیسټرو، مقصد اشاره ده سټمک ته. ګیسټرو موږ څه ته وایو؟ سټمک ته. ګیسټرو څه ته اشاره ده؟ سټمک ته اشاره ده. STMUCH سټمک طرف ته اشاره راځي، سټمک ورته ونه وایي، سټمک دی. ٹھیک شو؟ ها سټمک طرف ته اشاره او انټسټینل مقصد دی انټسټاین یعنی کولمو طرف ته اشاره ده. دا د سټمک د معدې او د کولمو بیماری ده او دا پروټوزوال انفیکشن د دې نه لګي. ٹھیک شو؟ نو دغه به څه وي؟ دغه به ایلنس زموږ سره څه کېږي؟ کاز کېږي. دا زموږ سره یو بل ډیزیز دی چې دا د واټر بورن ډیزیز نه موږ ته څه کېږي؟ راځي. مقصد دا دی چې موږ ګنده اوبه وڅښو یا ګنده فوډ وخورو نو د هغې نه دا ډیزیز موږ ته لګي. د دې نه علاوه فورث ون زموږ سره پیراسیټک انفیکشن یعنی داسې انفیکشن هم شته، داسې ډیزیز هم شته چې هغه زموږ سره د پیراسایټ د وجې نه موږ ته څه کېږي؟ لګي. خو مینلی دا چې کوم ډیزیز دی دا هم زموږ سره واټر بورن ډیزیز دی، یعنی واټر بورن ډیزیز دی خو دا مینلی ان چلډرن. دا موسټلی دا په څه کې وي؟ دا په چلډرن کې وي. په څه کې؟ په چلډرن کې وي. مقصد دا دی چې دا پیراسیټک چې کوم انفیکشن دی نو دا مینلی زموږ سره په څه کې وي؟ په ماشومانو کې وي. تاسو به چېرته لیدلي په ماشومانو کې چې دا چینجي کېږي هغه مینلی زموږ سره دا پیراسیټک انفیکشن ورته ویل کېږي. او دا څه چل کوي؟ دا کاز کوي السر. السر څه ته وایي؟ زخم ته وایي. چې دننه کوم زخم وي په باډي کې، دننه کوم زخم وي هغې ته موږ السر وایو. او دا بل کاز کوي فیور، تبه هم راولي. او ګورې دا خبره ذهن کې نوټ کړئ چې فیور چې کوم دی دا ډیزیز نه دی. ټمپریچر چې ورته موږ وایو، موږ وایو ټمپریچر مې دی، دا ډیزیز نه دی. دا یو قسم له موږ د انډیکیشن شو کوي چې ستاسو په باډي کې دننه یو وایرس یا زموږ سره بیکټیریا یا اني داسې یو څیز انټر شوی دی چې هغه ډیزیز څه کاز کړی دی. خو دا پیور چې کوم دی، دا ټمپریچر چې کوم دی، دا موږ ته یو انډیکیشن شو کوي چې ستاسو په باډي کې څه خرابتیا ده. د دې سره به وومیټینګ هم وي، الټۍ به هم وي، زړه به ورته کچه کچه هم کېږي، نازیا
الټۍ به هم وي زړه به ورته کچه کچه هم کېږي نو چې انسان ته زړه کچه کچه کېږي نو بیا به الټۍ خامخا ورځي نازیه مقصد زړه به کچه کچه کېږي او الټۍ به هم ورځي د دې نه علاوه فیت ون یو بل ډیزیز دی هغې ته موږ څه وایو فلوروسس څه ورته موږ وایو فلوروسس دا فلوروسس یو بل ډیزیز دی دا نه وایرل دی نه بیکټیریل ډیزیز دی دا یو بل ډیزیز دی خو دا هم زموږ سره د څه نه د واټر بورن ډیزیز دی ته وایي څه ورته وایي واټر بورن ډیزیز مقصد د دې دا دی چې دا د ګنده اوبو نه د ګنده اوبو د څښلو د وجې نه لګي او یا چې کوم فوډ پریپیر شي پس کې په دې ګنده اوبو کې به د پلوټیډ واټر کې هغه فوډ موږ استعمال کو نو د دې نه به موږ ته کومه بیماري لګي فلوروسس دا بیماری موږ ته لګېدلی شي او د فلوروسس بیماری چې کوم دا ډیمیج کوي څه ډیمیج کوي چې کوم غاښونه دي او کوم بون دي کوم ټیت دي ټیت چې کوم دي دا جوړ د کیلشیم دی ولې دا ټیت چې کوم دي دا په بون کې نه راځي بون ځان لسیز دی او ټیت ځان لسیز دی دا پوینټ یا ساتئ چې کوم بونز دي او زموږ سره کوم ټیټس دي نو دا به زموږ سره څه کېږي دا به ډیمیج کېږي دا به خرابېږي دا به څه کېږي دا به ماتېږي او دا به څه کېږي دا به خرابېږي دا به رچېږي دا به د کوم بیمارۍ دا کوم وجې نه وي د فلوروسس د دې وجې نه وي که فرض کړه موږ ګنده اوبه وڅښو لاست نمبر زموږ سره څه دی ارسینوکاسس ارسینوکاسس دا زموږ سره یو بل سره یو بل ډیزیز دی یا ته موږ څه وایو ارسینیک پوایزنینګ ورته وایي دا ډیزیز ورته هم وایي نو دا زموږ سره یو بل ډیزیز دی چې دا د ګنده اوبو د استعمالولو د وجې نه لګي او یا چې کوم فوډ په ګنده په اوبو کې جوړ شي او هغه فوډ موږ بیا استعمال کو د دې د وجې نه لګي خو اصل کې اکسس اف سلیوا په دې کې به موږ ته څنګه پته لګي چې آیا دا زموږ سره ډیزیز دی ګوره دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې دا موږ ته د سایټم نه پته لګي موږ ته داسې پته نشي لګېدی د ټیسټ نه به موږ ته پته لګي یا به د سایټم نه پته موږ ته لګي چې آیا زموږ سره دا څه شی دا زموږ سره دا یو بیماري نو په دې کې به څه چل کېږي اکسس اف سلیوا د سلیوز اکسس وي لاړې خو پېژنې که نه دا په لارج اماونټ کې په زیاته مقدار کې وي دی به څه د دې نه علاوه ومیټینګ به وي ومیټینګ به وي الټۍ به وي نازیه به وي زړه به درته کچه کچه کېږي الټۍ به هم راځي زړه به هم درته کچه کچه کېږي بلډ اینډ یورین ها امپورټنټ خبره کې دا ده چې کله تاسو امتیازي کوئ پښتو کې چې ورته موږ وایو نو په هغې کې به زموږ سره څه وي بلډ څه وي شامل وي نو دا زموږ سره داسې تقریبا شپږ د دې نه سوا تقریبا لسو پورې دا زموږ سره داسې ډیزیز یو چې څه پکې وایرل وو څه پکې بیکټیریا وو او د دې نه علاوه پکې نور هم داسې ډیزیز وو چې دا موږ ته مینلی کاز کېږي د چا د وجې نه د ګنده اوبو د وجې نه یا په ګنده اوبو کې چې کوم فوډ پریپیر شي د هغې د وجې نه څه کېږي دا ډیزیز موږ ته لګي او که فرض کړه دا ډیزیز موږ ته ولګي نو ما خو تاسو ته ویلو چې کله دا ډیزیز موږ ته ولګېدو نو د لایف چې کوم ډیوریشن دی په هغې کې کمې راځي میز مقصد دا دی چې ډیت په کاس کېږي